یو د بل له حاله پند اخلي خوشحاله. د سړي چې دا سیر نه وي هم حس. نو دا کلام د خوشحال خان خټک د غزلو د برخې نه دی، دریم ټوک دی او د دې غزل خو عنوان نه وي، خو دا پند او نصیحت دی. نو دې ته به زه ملغلرې ووایم چې د خوشحال خان خټک د تجربې، علم، پوهې، دانش په بنیاد چې هغه کومې خبرې کړې دي، نو کې د سړي د شخصیت یا پرسنالټي نشاندهي چې دا یا پیژندلو چې د هغې اظهار د کړی دی. او دا شروع کېږي د دې مطلع نه چې صاحب نفر پرور نه وي نو هم وبخئ، چې صاحب نفر پرور نه وي هم حس، په نفر کې چې هنر نه وي هم حس. نو نفر خو د یو تن په معنو کې دی، یو تن یو سړی، خو دلته کې نفر پرور معنی چې شوا او صاحب پکې راغلی، نو معنی شو چې کم افسر، بالا، خان یا د ملکیت خاوند سره چې کوم خلق دی، ماتحتان دي یا ملازمان دي، یا نفر یو معنی غلام هم ده. نو چې دی صاحب چې دی دا نفر پرور نه وي، د خپلو ماتحتانو خیال نشي ساتلی، دا حس هم نه دی. او په نفر کې چې هنر نه وي هم حس. او بیا دغه تن چې دی چې بې هنره وي، نو بې هنري چې دی دا هیڅ معنی نه لري، دا هیڅ شی نه دی. کار سوی هنر باید یو سایزده وي. په دې کې د هنر او د صاحب پرور د دواړو تشریح چې دغه داسې ده. او په پالنګ و معشوقې ورزي سرتیری، په پالنګ د معشوقې ورزي سرتیری، له سره خلاص د سر پروا چې څوک نه کوي. موږ وایو نه په پښتو کې چې له سره مې دانګلې دي، نو دی د معشوقې د پالنګ خبره کوي چې هر څومره چیلنجونه، مشکلات او بهانې او دیوالونه او دروازې او چوکیدارۍ چې وي، خو دی وایي چې عاشق یې نو ته به په پالنګ ورځې. نو په پالنګ د معشوقې ورځي سرتیری، هر عاشق چې تیر تر سر نه وي هم هیڅ. عاشق چې د سره تیر نه وي هغه هیڅ هم نه دی. دا انتها ده. او له معشوقې نه شیوه بویه څو رنګه، له معشوقې نه خیوه بویه څور خیوهګره به وي، ناز پروره به وي، او اداګانې او نازونه او نخرې به یې زده وي. معشوقه چې څومره هم داسې وي، دی وایي چې دا ښه ده. او له معشوقې نه شیوه بویه څو رنګه، د عاشق چې پرې نظر نه وي هم هیڅ. خو چې عاشق یې ستایلی نه شي، ناز یې نه شي وړلی، پرې پوهېږي نه، او چې صفت او ستاینه نشي کولی، نو دغه معشوقه چې ده که دا ډېر هم خیوه وکړي او ډېر هم ځان ښکلی کړي، خو دی وایي چې هېڅ معنی نه لري. نو په دې کې اصل کې زور د عاشق په نظر دی. او که په زر رنګه خوبۍ یې راسته وي، که په زر رنګه خوبۍ یې راسته وي، چې زلمی په بلا بر نه وي هم هېڅ. که تا کې ډېرې خوبۍ یې، خو ته چې کار نشي کولی، ته چې بلا ته ماته نشي ورکولی، مشکل حال کې ودرېدی نشي، د مشکل مقابله نشي کولی، نو سو وټ سو وټ صحیح ترجمه. او وخیارانو لره عقل فکر بویه، وخیارانو لره عقل فکر بویه، وخیار مطلب چې عقل او فکر خاوند وي. او لیونی چې بې خبر نه وي هم هېڅ. نو داسې لیونی چې هغه بې خبر نه وي، یعنې ستا د دې عقل نه بې پروا نه وي، ستا د شتمنیو نه بې پروا نه وي، ستا د کور او د رنګ او د مرتبې نه بې پروا نه وي، مطلب دا بیا لیونی نه شو. لیونی معنی د هر شي نه بې خبره. زه په پام او خیال کې د لیوني هېڅ شی هم نه وي. او چې له شور و شر خلاص دي مردگان دي، دا ډېر اهم شعر دی، ډېر لوی اهمترین شعر دی، ډېر اهمترین شعر دی. سیاسي بیکګراونډ دی د شعر، او اوس هم په دې اوسني وخت کې او حالاتو کې هم دا ډېر معقول معنی لري چې له شور و شر خلاص نه دي، چې له شور و شر خلاص دي مردگان دي، د ژوندیو چې شور شر نه وي هم هېڅ. سړی ژوندی وي، غږ به پورته کوي، پاڅون به کوي، لاریون به کوي، شعار به ورکوي، خبره به کوي، دلیل به وایي، اختلاف به ښکاره کوي، غلی به نه کېږي، هر څه ته به په پټو سترګو، په کڼو غوږونو او په پټه خوله باندې یس یا او نه وایي. کوم ځای کې چې ته فکر کوي چې ستا اختلاف دی، باید د هغې اختلاف اظهار وکړي، او بیا هغه ټولنه ستا اختلاف ومني، دلیل ورته ووایي. حکمت دا دی، جمهوریت دا دی. نو
دې شعر کې خوشحال خان چونکې یو سیاسي اتل و، لوی شخصیت و او لوی پوهه لرله، لوی دانش لرله، نو هغه موږ ویلی شو چې خوشحال خان خټک داسې وایي چې ته باید سیاسي خبره وکړې، شعار وکړې، لاریون وکړې، پاڅون وکړې، خپله خبره وکړې، اختلاف ښکاره کړې، او چې بادشاه سره بېشماره خزانې وي، که بادشاه سره بېشماره خزانې وي چې ښه جنګي لښکر نه وي هم هیڅ. نو خوشحال خان خټک د لښکر د پوځ ساتل چې دي د دې په اهمیت خبره کړې ده. که ته څومره مالدار یې، ستا سرحدونه تر هغې پورې محفوظ نشي کېدی، ستا کورنۍ چارې تر هغه پورې په امن نشي پاتې کېدی، ځکه چې انساني خصلت کې چې دی اختلاف شته دی، مقابل ته ودرېدل شته دی، او غل، شکمار، حمله کوونکي د دې د مخنیوي لپاره باقاعده یو ترتیب شوی لښکر وي، یو منظم تربیه شوی لښکر وي. خوشحال خان خټک وایي که ډېر خزانې در سره وي، خو چې لښکر در سره تربیه شوی نه وي، ستا بادشاهت چې دی په خطر کې دی. او مړنی چې بېوسلې شو په څه کار دی؟ مړنی چې بېوسلې شو په څه کار دی؟ یو سړی ډېر تورزن دی، ډېر باتور دی، ډېر پوهه دی، ډېر په شیانو پوهېږي، خو چې وسله ورسره نشته دی. که یو سړی وایي چې زه لیکل غواړم، قلم ورسره نشته دی. که یو سړی وایي زه ویل غواړم، خو د هغه ریکارډ کول غواړم، خو مایک او کیمره ورسره نشته دی. نو یو سړی چې بېوسلې شو د څه کار دی؟ هغه لوازمات باید ټول ورسره وي، هغه توکي ورسره باید ټول وي. نو دی بیا په بل شعر کې وایي چې سخي سړی توانګر نه وي هم هیڅ. نو دا توانګر ټکی چې دی دا زه وضاحت کوم. سخي مطلب خو پېژنئ چې سړی ورکول پېژني نورو ته، په مال باندې کینی نه، ځان پې نه غلی کوي. سخي دغه چې دی معنی چې د هغه ورکوونکی دی، او بخیل معنی د دې په مقابل کې بل ټکی دی چې هغه بیا ځان یې غلی کړي، روپۍ نه خرچه کوي. خو په دې کې د توانګر چې دی نو د دې اصلي ټکی چې دی تبنګر دی، او دې ته دا ټکی توانګر هم استعمالیږي، کارول کېږي. توانګر توان لرونکی، خو دلته خوشحال خان خټک توانګر استعمال کړی دی. که دا توانګر بنګوي نو دا مصره بې وزنه کېږي نه، خو دا اصلي ټکی توانګر دی. توانګر مطلب شتمني لرونکی، مالامال، شتمني لرونکی مالامال، یا چې پیسې ورسره وي. نو دی وایي چې مړنی چې بېوسلې شو په څه کار دی؟ چې سخي سړی توانګر نه وي هم هیڅ. یعنې سخاوت که ته ډېر په زړه کې وایي چې زه سخي یم، خو ستا چې پیسې نشته دی، مال شتمني نشته د ورکولو لپاره، نو څه پې. بیا وایي چې زوړ سړی که تر څنګ کېنوي، زوړ سړی که تر څنګ کېنوي ښه ناوې، زوړ سړی که تر څنګ کېنوي ښه ناوې، او چې قوت یې د بستر نه وي هم هیڅ. نو دا ما سره چې کوم دیوان دی په دې کې دا چې قوت یې د او نه په منځ کې ځای خالی دی. نو زه پوه نه یم چې دا غلطي شوې ده د دې شعر کې، که دا د قصدن عملاً داسې کړي دي که نه، دا بل څه وجه وه. خو ما ته داسې ښکاري چې دې شعر کې شاید بستر ټکی مناسب دی، که نه، چې قوت یې د بستر د کوروالي نه وي، د مباشرت نه وي، نو شاید نو هیڅ. نو دې کې ما سره چې دیوان نه نشته دی، خو دې شعر کې کېدای شي که څوک اختلاف لري د بستر په ځای، نو د هغه سره به زه اتفاق ولرم، ځکه چې دلته پکې نشته. نو دا زما په ذهن کې داسې راځي چې بستر پکې مناسب دی، خو دلته پکې بستر نه دی لیکل شوی. او سوداګر که وقفدار د هر کالي وي، سوداګر که وقفدار د هر کالي وي، کالی معنا کوم ته چې موږ زیور وایو، مندرۍ، ډیډې، جمکې، د غاړې هار، پاینزیبونه، د لاسو باهوګان، د خپو گجرې، دا ټول کالو کې راځي. که سړی سوداګر که وقفدار د هر کالي وي، په کیسه کې چې زر نه وي، په کیسه کې چې زر نه وي هم هیڅ. اوس کیسه چې ده، کیسه کاف یې سین ہے، نو دا کیسه چې ده دا جیب دی، جب موږ چې ورته جیب وایو، او دې ته چې دی نو دا یا بټوه، او دا اصلي معنی چې دی کومه ده، نو اصلي معنی ده جیب یا بټوه. خو دې ته کڅوړه هم وایي، دې ته تیلی هم وایي، دې ته شاپنګ بیگ هم وایي، دې ته بیگ هم وایي. او دغه چې دی دا ټکی یو دی. ما ته زموږ ملګري فواد احمد لامې صاحب سره ما خبره کوله، ځان مې ته په و، نو هغه وایي چې دا کیسهبر ټکی چې دی، نو دا کیسهبر
هغه تن چې جیب وهي، جیب درنه په بازار کې کټ کوي. او زمونږ هغه طرف ته پښتونخوا کې په دغه سیمو کې یو ټکی مشهور دی، شاید د هندۍ نه راغلی دی، چې هغه دی جیب کتره. نو دی وایي چې جیب کتره مطلب نو کیسه معنا څه ده، جیب دی، بټوه ده یا تیلی ده. نو دی وایي چې سوداګر که وقوفدار د هر کالي وي، یعنی هر کالي اغوستل غواړي، هر جامه اغوستل غواړي، هر زیور اغوستل غواړي، خو چې کیسه کې چې زر نه وي نو هېڅ، خو چې په بټوه کې 100 روپۍ نه وي نو څه. او بل شعر دی چې باز که لوی کټه خوش رنګ د ډېر صفت وي، باز که لوی کټه خوش رنګ د ډېر صفت وي، چې تیز پر په زړه زړور نه وي نو هېڅ. خو چې وزرې صحیح کار نه کوي او زړه پکې نه وي. نو اوس که دا د باز په معنو کې اخلي، خو د باز معنی خو دغه لغوي معنی ده چې باز چې دی هغه کې دا صفات نه وي، خو نه کېږي. خو دلته کې د شاید د سالار، دلته کې شاید د منصبدار، دلته کې شاید د جنرال، دلته کې شاید د کلي د محافظ په معنو کې هم اخیستی شي، چې که دا سړی د ډېرو صفتونو مالک وي او ډېر ښایسته ښکاري او ډېر مشهور وي، خو چې زړور نه وي او پرې تیز نه وي او زغل نشي کولی، سوچ نشي کولی، منصوبه نشي جوړولی، نو بیا هېڅ نه دی. او آخري شعر دی: یو د بل له حاله پن اخلی خوشحاله، د یو بل له خبرو نه عقل زده کوئ، پوهه زده کوئ، یو بل ته غوږ نیسئ. او د سړي چې دا سیر نه وي هم هېڅ. نو سیر معنی د سیرت ده او سیر جمع دی. په سړي کې چې دا خوبۍ نه وي، دا خصلتونه نه وي، چې د یو بل زده کړه نشي کولی، یو بل پوهه نشي کولی، په یو بل پورې پیشاړې کول، د یو بل په شیانو پورې خندل، د یو بل شیزونه چې دي کریټیسایز کول. خو باید وي د هر ټولنه کې وي، خو باید سړی، انسان، ښځه له یو بل زده کړي. دی وایي چې علم، پوهه چې ده، د دې تعلق چې دی د یو بل د زده کړې نه هم دی. نو یو د بل له حاله پن اخلي خوشحاله، د سړي چې دا سیر نه وي هم هېڅ. نو زما کېدای شي په ځینې ټکو کې ادایګي چې د فارسۍ کمه ده یا د عربۍ دغه سمه نه وي، زه کوشش کوم چې دا سم کړم او د ملګرو نه تپوسونه هم کوم. زه پسې فرهنګ هم ګورم، زه پسې قاموس هم ګورم، زه پسې دریاب هم ګورم، زه انلاین هم ګورم، ځکه چې ځان تعلیم نه وایم. خو خوشحال خان خټک تشریح ته ډېر زیات ضرورت لري. نو یو بل غزل یا یو بل کلام سره بیا حاضرېږم، تر هغه پورې ښې چارې په مخ موخه.